السلام علیکم. یو سورځ مخکې الماس رور په کابل ښار کې خلکو ته تو او یو څه مقدار پیسې ورکولې، او بیا خلکو څه کول غواړم چې یو ځای تاسو سره ویډیو کې وګورم، یو څه تاسو سره شریک کړم. راځئ چې دا ویډیو یو ځای سره وګورو. واخله دغه کې څومره اخلي؟ درې سلور. دا سلور در زما ضرورت و ما واصل، او نور به کوم مسلمان ما غوندي غريبي اغه ته به مورسيږي. حاجي صاحب خیرت ده؟ څنګه چل ده کار روزگار؟ څنګه ده خزي گزارا کیږي؟ دی ورځي 100 روپيه 80 روپيه 100 روپيه 80 روپيه به دي گراني کی چي کیږي؟ والله نه کیږي، خو نو مجبوري ده. څنګه او کدي بیکاری نه بیا هم خزي نو خیر پر صورت ما سره پیسې دي. صحیح ده، الله له طرف دي. څومره چې ځان ته پکې ضرورت هغه وخلا اضافه ضرورت نه واخله. صحیح ده، دغه پیسې څومره؟ الله دې خیر در کړي، الله دې وزنه در کړي. دغه دوه نیم زره زی اخلم، یو بوري اوړو اخلم، نور بل مسکین ته ورکړي. بس مزې نور بل مستحق ته ورکړه، الله دې خیر کړي. بس یو بوري اوړو اخلم، الله دې خیر در کړي. خدای پامن. دنه مخکې دا ویډیو ته زه مخکې لاړ شم، چې شی تاسو په دې ویډیو کې ګورئ؟ زه اوس دوه شیان پکې ګورم، یو قناعت او د بل چا پروا. قناعت ډېر یو سخته شی دی، یعنی قناعت واقعا چې څوک یې لري هغه الله ته خاص تحفه ورکړې ده، ځکه چې دا هیڅ مهم نه دی چې ته څومره لرې، دا مهم دی ته په څومره قناعت کې. که چیرته ما ته دا پیسې را مخ شوی وای، اول ځان ته وایم ما بهاتمند نه ډېر اغوستی وای. کیدای شي دا ستاسو ډېر ته وي، حقیقت وایو، زه نه غواړم ته ځان ملایک ثابت کړم تاسو ته، لیکن زمونږ فقرا سره د قناعت یو غټه تحفه ورسره ده، او هم چاند بل چا فکر. همدا وجه تاسو بلدلی وي په ښار کې یو فقیر الګ چې په خپله اګۍ خرڅوي، بلکې د یو خیریه بکس په خپله پیسې اچوي. دا دوه شیان لري، هم قناعت لري چې الله سبحانه وتعالی ماته سره کړي دي الحمدلله، او د یو بل چاته هم پیسې اچوي ځکه پوهیږي چې د کوم حالت نه زه تیریږم، دا خلک باید هم سره کومک وشي. دې ویډیو فیسبوک کې تنه 2 میلیون کسانو کتلې ده، په جمله کې تقریبا 10,000 کسانو لایک کړی ده، او 1.9 تقریبا سلکم 2,000 کسانو په کمنټ کړی دی. دا د دې ثبوت ورکوي چې دغه دوه شیان زمونږ په جامعه کې غټترین تحفه ده. ډیر کلو مخکې ما په کابل ښار کې یو ویډیو راکړې وه چې موږ خپل بکسی، یعنی پیسو بکسه غورځوله، او بیا چې چاو ته چوله چې موږ ته به خلک آواز وکړي ونه کړي. سبحان الله، خلکو موږ ته آواز کوي چې دا بکسه موږ غورځولې جیګې کوي، چا پیسې نه پټولې. همداسې الماس اخي په ډېر ځایونو کې ویډیوګانې کړې دي چې خپل د جیب پیسو نه ډکه بکسه به پرېښودله، خلک پرې آواز کوي چې دا پیسې ستا ده. ما خپل یو ماشوم ته $100 ورکړي وو چې دا میده کوه بخیره وړه غره وړو، زه غل نه یم. نورونو خویندو، زمونږ دغه شی ملت دی. زه پوهیږم زمونږ په افغانان باندې هر رقم تونونه لګېدلي دي، لیکن که ته یو افغان ته ورشې، یو مسلمان ته ورشې، والله هغه سره هم اسلامیت شته، هم افغانیت شته دی، هم سره د خلکو غور دی، هم سره قناعت دی، هم د سره زړه سکون دی. په هر حالت کې چې دی، بیا مو یا رب تا زه اچولی، ته ما په دې حالت نه ویستلی شي. زه په دې مطمئن یم که دغه کوم فقر او دا کوم جنجال د یو بل ملک باندې راغلی وی، چې په کوم حد باندې موږ باندې راغلی دی، که هغه اروپا وه، په یو بل به خوله لګولې وي. مه هیروئ چې د کورونا په اوبا کې چې کله هم په اروپا کې غوغا راغله چې سامانونه ختمیږي، خلکو جنګونه وکړل، ښځې یو بل بکسونه باندې ووهل تر څو پورې د ټیشو پیپر یې واخلي، غذا واخلي. لیکن نن شپه ملنهاو فامیلونه په افغانستان کې ویده کیږي، په دې نه پوهیږي چې سهار به دوی څه شی خوري، بیا هم په سکون سره ویده کیږي، بیا هم په شکر سره ویده کیږي، ځکه چې الله سبحانه وتعالی لري. غواړم دا ویډیو راټوله کړم. اول دا که همدغه شی خلکو ته غواړي خدمت وکړي، همدغه شی امت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم غواړي په پښو ودرئ، نو بیا قمر سره حتما یو ځای شه. دا جد و جهاد فقط د الماس نه دی، دا جد و جهاد فقط د شهرام و رحمت الله نوروز دندرون دی، دا زمونږ شریک جد و جهاد دی.
او څنګه اوسه کې دی شي تاسو لاندې لینک کاری چل د ځان سب کوي خپل دوستان ته ور کوي همسایګان ته ور کوي چې د میاش سم وسه کې زه پویګم ټول افغانستان کې مون غربت او فقیران لرو هر فامیل کې فقیر او هر فامیل خپل خپلوان سره کومک کوي لیکن که من 15 میلیون افغانان د افغانستان نه بیرون یو بل سره یو ځای شو او هر یو لس لس ډالر حمزان سب کو نو الله اکبر دا 50 میلیون ډالر کېږي نه به امریکا ته نه به اروپا ته نه به بل ته نه به بل ته زمونږ هیڅ ضرورت نه وي خپل من کافی یو خپل ځان ته لیکن د ته همت پکار دی ان شاء الله دا لینک په اول کمنټ کې شته دی هم چنان زمونږ سوشل میډیا سره یو ځای شي دا سفر کې مونږ سره یو ځای شي خپل نیک مشورې مونږ ته راکړي خپل مونږ ته نظریات راکړي تر څو پر مور مخ کې لاړ شو هم دغه شی باغیرتی غیر امت ته د افغانستان کې خدمت وکړو دا واقعا یو زړیدلی امت دی دا واقعا یو زردیدلی امت دی دا واقعا د خلکو نه هیر شوی امت دی دا واقعا ډېر شاته پاتې امت دی راځئ چې دوی یو ځل دوباره بیا په دنیا کې وځلو او دا ناممکن نه ده دا ممکن نه فقط د الله سبحانه وتعالی کومک سره او زمونږ خپل یو بل سره قناعت ورکولو سره او د بل چا فکر سره او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو شی بل چا ته خوښې هغه خپل ځان ته یو شی چې خپل ځان ته خوښې بل چا ته هم خوښ کړه که ته خپل ځان ته رامه ژوند خوښې نو انشاءالله یو بل چا ته هم چا خوښ کړه زمونږ ټول لینکونه په اول کمنټ کې شته دی مونږ ته مسیج وکوئ او انشاءالله مونږ ته لینکونه ږو او مونږ سره دې کاروان کې یو ځای شي السلام علیکم